بسم الله الرحمن الرحیم زمانو مزر علی خان دی او زه د پېښور ډیسټریکټ کرکټ اسوسییشن سابقه سیکرټری ما د ګراوند متعلق چې کوم دی دا جی په 1984 کې یعنی 1984 کې په دې کې پہلا میچ شوه دی او د پاکستان نیوزیلند درمیان شو چې کوم پاکستان ګټلو او د زاکر خان هغه ډبیو میچو او سرفراز نواز اخیری میچو هغه میچ پاکستان ګټلو دا غین علاوه دی کې بیا ډیر د ورلد کپ میچونه شوه دی دا د ما په خیال چې دی کې د 96 د 86 چې کوم ورلد کپ دی دا غی میچ نن دلته شوه دی او دلته د ما کافی میچونه انټرنیشنل د شوه دی سریلانکا میچ دل شي انګلند شوه دی استرالیا سره 3 ډے میچ دلته شوه دی او په دې ګراوند کې زما په خیال چې د 20000 کیپیسټی دا ناشته کسانو چې کم گنجائش دي 20000 دي دا 20000 تقریبا هم دا شان دي د دې نه علاوه دلته ډیر زیات خ کروڑ براتله او زمونږ د سویره پاره چونګی دا په صوبه کې یو واحد ګراوند دی انټرنیشنل لیول نو دا هغه ټیم کې ډیر خاباد او د لری نه زمونږ ټولي صوبه نه مخلق راتل دلته میچونه به قتل میچونه به کول او یو ډیر خ ماحول ته جوړ شو بدقسمت نه کله نه چې زمونږ په صوبہ کې خاص کر پټول ملک کې زمونږ کما حالات جوړ شو د شګردې حوالے سره دا غي نه بس ډېر لوی نقصان دلته مونږ مونږ او دا غي زیات نقصان چې ورسره ورسره څنګه زمونږ جالي مالی شوی دغه شان زمونږ سپورتس حوالے سره مونږ ته ډېر لوی نقصان ملو شو او انټرنیشنل ټیمونه پاکستان ته اغیر اتلل دلته بند کړل ظاهر خبره دا چې پېښور بیا یو داسې زیو حساس چې که پاکستان ته یو ټیم راتللم نو پېښور ته چاغړه نه کړل نو دا غي نه پس دلته یو ټیم هم نه راغله صرف فرسٹ کلاس میچونه زمونږ دلته کیږي کم چې د پاکستان کرکټ بورډ زمونږ ډومیسټک سیزن دی دا غي میچ دلته کیږي دا غي نه علاوه دلته لوکل میچونه کیږي ټورنمنټ کیږي کم اوس موجوده دی وخت روان دی عمران خان ٹی 20 ټورنمنټ یو ډیر ښه ټورنمنټ دی او خاص نوې طریقې سره ارګنایزرانه خلک دی هغه کوي نو د دې نه علاوه چې کم دلته دا عام میچ سے کم دا امن ٹی 20 ٹورنامنٹ کم شوی دے یا عمران خان دی کم دلتا پی ٹی اے والا کم دینا مخ کی پیس یو میچز کڑو نو آئی کے ٹول انٹرنیشنل پلیئر راغلو ویٹرن میچز دلتا کی کم جی دا 40 سال نمبری زمونگ زاڑا ٹیسٹ پلیئران او لوکل زمونگ فرسٹ کلاس پلیئران اگی دلتا میچونا کی راضی اس موجودہ وقت کے دے کہ صرف فرسٹ کلاس کرکٹ کی گی اور زمونگ کلب لیول تا دا گراؤنڈ پاتے شوی دے باقی چې کوم دا ګراوند حالات دي تاسو په خپل دا ګوري نو موجوده حکومت یو سټیپ اخیستې دي چې هغه د ډیره پاره تقریبا 70 کروڑ روپیا منظور کړی دي او پای کې ډیر لوی دا غي چې کوم دې پروګرام دلته فلډ لایټ بل لګي دلته کیپیسټی بدل ته مته زیاتې با ډریسینګ روم چې کوم دې زمو پویلین به جوړي ور سره ور سره دې نه جمنیزیم به جوړيږي یو ډیر ښه پروګرام روان دي اکیډمي به چې کوم دې زما په خلخه انټرنیشنل لیول اکیډمي ته جوړيږي نو دا خو ډیره ښه خبرې دي خو بدقسمتی به زمونږ دی کم ټیم دلته پېښور ته ناراضي یا څوک لوبه پکې نه کوي نو که مونږ ډېرې پیسې مو لګو خو زمونږ چې کم دی مونږ ته هغه شان په نیشنل لیول باندې انټرنیشنل لیول فائدہ نشته نیشنل لیول باندې مونږ دا پیدا چې کم زمونږ پلیئر دلته لوبه کوي او یو ښه ماحول کې لوبه کوي نو هغې لګیا د قومي ټیم ته روان دي مخکې ځي او دې سره ور سره میچز انعقاد کول دلته میچ کول ډېر زیات ضروری دي هغې وجه دا ده چې زمونږ دا خلک کم حالات سره تیر شوي دي او دې لپاره انټرټینمنټ ضرورت دی چې دی ګراوندونو ته راشي ګراوندونه هغې به څنګه راغواړو د هغې لپاره ښه ټورنامنټ ضرورت دی چې ښه ټورنامنټ شي کم از کم انټرنیشنل لیول نه وي چې نیشنل لیول هم دلته هغه ټورنامنټ کې زمونږ سټار مونږ ټول دلته دی ګراوند ته راولو نو اوس هم زما په خیال چې زمونږ کم دلته نیشنل ونډه شوه نو زمونږ دې ګراوند کې ډېر کافی کروڑ راغلی وو دلته نو بس باقي دا ګراوند ستاسو مخامخ دی تاسو تخکاری چې رسدې کې کمی دی نو ان شاء الله را روان ګورنمنټ نه زمونږ دا توقعات چې مستقبل کې به ډیره پاره ښه بهتره جګم د اقدامات وکړي 84 کې دغه پہلا میچ شوی دی دا چې کم دی دیوانه 82 تقریبا او 83 کې دا جوړ شوی دی ٹھیک دی جی 80 مته کار به شروع شوی دی 81 82 کې دا شوی دی 83 کې دا کمپلیټ شوی 84 کې بیا به دې باندې کم دی نیشنل لیول په دې باندې پہلا میچ شوی دی بالکل جی کم زمونگا مطلب لگیا دی مشران یا سونا کرکٹ بورڈ والم ببر سطح خبر کئی نو میں بھی چی ظاہر خبر ہے چی پاکستان تک کم ٹیم راشی نو کوشش بداوی اگی بس سٹارٹ صرف دا پاکستان مانے چی کم یو لیبل لگی دلے دے داغے ختمولو کوشش بکی داغے نا پس حالات خو مسئلہ سے زمونگ دادا چی دا دیوا سوک بزی مواری بسوک لی اگی وجہ دادا چی دا بارانی ٹیمو دل دراشی کم واقعہ چی پا لاور کی مخام خوش وطا سوک تلا نو دا زمونگ دا پارے اوڈیر دا بدنامے داغ دے نو کہ زمونگ دے زی ترازی نو دا زمونگ صوبائی گورنمنٹ چی کم دلتا وی
یا مته صبح ګورم نغي به زمواري علي هغه وجود به بیا چې کوم د میچ بکیږي نو ان شاء الله روان وخت خو الله دیو کی چې داسې وشي مونږه امید دي چې الله به ان شاء الله روز برا وي دل دغه ډیلی دوه میچ دي دوی بیا چې کوم د ګراوند او بوکیلو روز وي نو هفته اتوار دی هغه لرست کی باقی سلور پنځر ورځې دلته لوکل میچونه چې ګراوند فارغ وي نو سلور پنځه میچونه کیږي چونکی دا 20 ټورنمنت دی نو 20 ټورنمنت کې دروازه دوه میچ کیږي سلور ټیمونه راځي عام روټین کې دلته دوه ټیمونه راځي او دوه ټیمونه میچ کوي خپلو کې ډیر مهرباني تھینک یو